نو نن ته یو نصیحت کوم زما باور ان شاء الله تاسو ته او زما چې کوم خلک تاسو پښتانه او د میناوان وایي زما بیانونه اوري په پاکستان کې دی او په بهر ملکونو کې دی او که کوم بار خلک دي او زما بیان اوري هغې ته وایي نن خلک په سوشل میډیا څونه کندلي او ملوسي خصوصا یو سیاسي خلک د بل لیډر پسې بل سیاسي خلک د بل لیډر پسې دی که نه کوي قسم په خدای د ښځې او د لوڼو کندلي او بل ته کوي دا ولې دا ګناه نه ده دا لیډر به ستا قبر کې څملي دا لیډر به تا له د خدای په دربار کې سفارش کوي دی به تا جنت ته بوځي دی به قبر کې تا د خدای د عذاب نه بچي قسم په خدای که دی بچي دی تا جهنم کدر کې سختي نه بندولی شي او که د خدای قهر او غضب در باندې راغی قسم په خدای که دی نه بچي دا ولې په کوم طرف خلک لا دا سیاست او دا لیډر دا پیغمبر خو نه دی یو د بسر ته جګړې کوي دا څه کوي نن لوی جرم سره روان دی دا ته یې د انسان دا شکل الله لقد خلقنا الانسان في احسن تقويم ما دا انسان په بهترین شکل صورت هیئت قد و قامت پیدا کړي دا صفتونه په حیوان کې نشته په سرورګول دي عقل فکر سوچ شکل صورت قد و قامت انسان له ښکلې ورکړی خشته او نن د هغې انسان قد و قامت پورې خلک خنداګانې ټوکې کوي په دې سوشل میډیا سپی یې ترې جوړ کړي سپی لاندې سپي وي شکل یې ولا د بلې خر یې ترې جوړ کړي لاندې خر او شکل یې ولا د انسان ایښودی لاندې د ډمې شکل بره د انسان شکل لاندې د ډم شکل بره د مولا صاحب د پټکي شکل الله اکبر د پیغمبر پټکی ډېر سپک شو شکل د سپي او د پاسه پې د مولا شکل یې ښودي او مولا په سر پټکی دی ای بدبخته د پیغمبر پټکی د سپي ته ور په سر ده سوچ یې کړی شکل د خر او وجود د خر او مخ او مرینه پورته د انسان شکل پټکی والا انسان ګیرې والا انسان سوچ دی ونه که چې د پیغمبر ګیره دی سپي پورې وتړله د پیغمبر مبارک پټکی دی سپي ته او خر ته ور په سر ده لاندې د ډم او د بربند تصویر او بره د پټکي والا شکل او مخ د پاسه کېنولی دی د ډم د پاسه دی د پیغمبر ګیره ورتړلې ده او د پیغمبر پټکی دی په سر کړی دی بچې سوچ وکړه کار دی خطرناک کړی دی د دې ستا په بنیاد خبره کوم د اوټ ته نه ودرېږم چې تاسو نه وګورم د الیکشن نه لاړو چې تا د الیکشن کې ووټ واړم ستا د دین د بچ کېدو خبره کوم ستا د ایمان د بچ کېدو خبره کوم ستا د آخرت فکر کوم بچې چې چام دا کړی دي په ایمان ویارېږه بس د پیغمبر د ګیرې توحید دی وکړه د پیغمبر نه د پیغمبرانو د ګیرې او د رسول الله مبارک د مبارک پټکي توحید دی وکړه د مولا توحید خو په خپل ځای پرېږدي د عالم توحید دی وکړه او خدای هم ډېر لوی جرم وکړه او بل دې څه چل وکړه خدای له دې چیلنج ورکړه چې خدایه تا دا انسان پیدا کړو دا د دې قابل نو دا خر جوړول پکار په خدای دې بهتره ځان نه خالق جوړ که خالق ته نه خالق الله ځان نه مصور جوړ که شکل جوړونکی قسم په خدای شکلونه جوړ کول نه الڅوک دی الله خدای ته نه پوهېدې دا خر پکار خدای ته نه پوهېدې دا سپی پکار په خدای دې خدای سره دې مقابله وکړه خدای له چیلنج ورکړه اسې تاسو نه تپوس کوم چې ماشوم دا ګوډاګیان جوړ کړي د خټې نه
او ته د ماشوم هغه ګوډاګې لږ روان کې او دا سر ولا پرېږدې او مات یې هغه ماشوم خفه کېږي که نه خفه کېږي د الله مخلوق او د الله انسان اشرف المخلوقات احسن التقویم کل هیئت او قامت والا شکل اته بدله او خر ته جوړه سپې ته جوړه یوازې دا نه چې مولا سر دې پې کړی دا نور هم دي د بل لیډر سر پکې د بل پکې د بل پکې چاته یو شکل چاته بل شکل دا ولې کوئ نن به ما سره یو واده کړی زما ټول بچي یې ټول مې بچي یې زه دې ملګرو ته یم دا بچي دي زموږ هرې پاټۍ سره تعلق لري موږ به دې اصلاح کوو موږ به دې جوړښت کوو دا زموږ بچي دي موږ به یې ځان ته رانږدې کوو موږ به یې ښکلو موږ به ورسره مینه کوو موږ به محبت کوو ناپوهه دي ناپوهه خو به ته هغه باندې فتوې به نه لګې ناپوهه خو به ته ځان ته رانږدې کړې پوهېږه نو نن ټولو ته زما درخواست دی تاسو یې واورئ چې څوک یې اوري هغې ته مې که دننه بلکې د وپاره بلکې چې چا هم دقسې تصویر جوړ کړي او د انسان د مولا څه د نوم انسان بېعزتي پکې کړي نن به ما سره وعده کوئ چې هغه پوسټ به ټول ډیلیټ کوئ ختموئ به انشاءالله صحیح ده دا خبره چې چا هم جوړ کړي هغه ختموئ او که چا له تللی دی هغه دې ډیلیټ کړي نن دا کومه میاشت ده د حضرت حسین د شهادت میاشت ده دا ډېره قیمتي میاشت ده دا هغه میاشت ده چې حضرت حسین د حضور پاک مبارک نوسي ډېره عظیمه قرباني ورکړې په دې میاشت کې او یوازې حضرت حسین نه د حضور پاک د خاندان نبوت ګلونو قرباني ورکړې ده نیازبینو قرباني ورکړې ده دا ډېره برکتي میاشت ده رسول الله مبارک فرمایي چې د رمضان نه بس د محرم د میاشتې نه قیمتي میاشت نشته نو نن د حضرت حسین د شهادت د مخه د رسول الله مبارک د نوسو د مخه د کربلا د شهیدانو د مخه چې دلته یو کبار ملګرو کې زما دا تقریر مورد چې چام دا جوړ کړي استغفار به ووایه توبه به وباسئ الله نه معافي به وغواړئ او مهرباني به وکړئ هغه پوسټونه به ټول ډیلیټ کړئ او ختم به کړئ که چا جوړ کړی دی او چا لتلی دی یکدم یې ختم کړئ چې الله ته موږ وښایو چې خدای غلطي شوې د انسان نه غلطي کېږي معافي غواړو بیا به داسې نه یو دویم به را سره یو وعده کوي تاسو خو ویلي دا خو نورو کړي که چا په موبایل د چا مشر ته یا چا ته کنځل کړي که د ښځې کړي او که د لورې کړي هغه سړی پې پیل ابدا ختمه رحیم باس ختم دا به ختمه او د خیر نشته ښکلې مثبت ژوند به تېره او ښایسته ژوند به تېره